یاره د سره کفر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوې کښېنئ په ارام کښېنئ بې دورې نه راغواړو بیا نور شاعران راغواړم پاته دي شاعران ډېر پاته دي خو زه یې پرېږدوم تاسو لپاره که کښېنېږئ بیا راغواړو که کښېنېږئ بیا راغواړو یاره مهرباني وکئ کښېنئ یاره مهرباني وکئ بیا راجیه داسې تاړي ورته ووایئ داسې تاړي پوره نیمه ګنټه یې وتړه کوئ چې دا شعر نسي ویلی خو داسې مه کوئ خواست کوم منیر بنیري ته چې راسي تاسو ته خپل کلامونه پیش کړي تاړي ورته وپړه کوئ داسې چګېټئ مه بیا چک سوی یاره داسې لالچ ده د یو غزل نه مې مطلب ولنه مقطره واخله زه چرته ورک یم ما وګوره ډیوره واخله د یو غزل نه مې مطلب ولنه مقطره واخله زه چرته ورک یم ما وګوره ډیوره واخله که ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه مه نیسه ما پسې توبه راواخله اوس ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه دې غېږ کې اوده کېږم خو ډیوه راواخله که شور وي نو داسې شور وکړئ او زه به راته ودرېږم بس چې امبیسه وایي امبیسه وایي چې خمارو نه غوږ ما ته خامخا وایي ستا خو دې خمار په دې بس کړم خو ورته وایم یاره داسې چل به وکړو چې خبرې به ترې اوس وباسو څو شعرونه به درته ووایم تاسو هم ستړي شوي او موږ هم ستړي شوي بس بیا به تاسو هم ځئ موږ به هم ګلې نینځکه دوران دې تېر شو له ځانه ورکه دوران دې تېر شو یا سروې پیغلې ویښته دې سپین شو چیناره لکه دوران دې تېر شو مسافر یار مې اوس په هوا ځي توره سړکه دوران دې تېر شو حسن دې کم شو غرور لږ کم کا خدای دې شته کا دوران دې تېر شو مختاره یاره لاړې بوډا شوې ګله نیازکه دوران دې تېر شو تاسو شور کوئ نو زه به بیا کښېنم یار زه هم ستړی شوی یم او زما به دې نیم سر ګوره 24 ګنټې دړي او دې نیم راله تاسو لاړ خو بس دی که نه یار نن عام دی واخله حرام دی واخله که زړه دې کېږي ډک جام دی واخله که زړه دې کېږي ډک جام دی واخله سحر به ګورو ماښام دی واخله پتا خو حد هم تمام دی واخله دا زړه مې ستا شو انعام دی واخله دا پښتونخوا د یو ګام دی واخله د پښتون سر خو نیلام دی واخله زما واګدار خو غلام دی واخله زما واګدار خو غلام دی واخله هندو خو نه یې سلام دی واخله منیر خواسې بدنام دی واخله ډېره مننه چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه رپېږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې وروڼه رانه تاو وي بس قصې د پلار او مور وي زمونږ کلي کې نور څه دي لیونیه خله و لور وي بس چې امن وي یارانو نه دې زر وي نه دې زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونی غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي که سپین وي او که تور وي مینهناک خلک مې خوښ وي که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي د خنجر بانو سره به څه کې د دې تورو او نیزو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې د پردو ژبو ډیګرانې در سره دي یا پښتونه د پښتو سره به څه کې د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د لیونو سره به څه کې یو بونیری دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی په قد چینار دی په رنګ لږ
خوار دی اوس خانی ده اوس ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه په خوله وي په امن مړ دی په مینه پای سندرې اوري سندرې وایي لږه نظم رانه ير شو خو بل نظم درته وایم چې په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا ووایه ښه برمله ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنگونه بل شان کېږي دغه د ملګرو په فرمایش ته دغه یوه چاربې ته وایم نیمګړې ده خو دغه چاربې ته درته وایم او بیا تاسو هم ستړي شوي نو بس بیا به بس کړو زما خو زړه چې وي که تورمې که غنم رنګه و دا جنګه جوله نیسم چې بس دا جنګه جوله نیسم چې بس جنگ یو عذاب یو وبا ده امن طبیب مینه دوا ده علم طاقت پوهه رڼا ده یا دلته د جنگ ولی وي ژوند بدرنګ ولی وي زړونه د زنګ ولی وي و دې اور بن شي دلته آسان به ژوند شي دلته زهر به قند شي دلته شنه به دا غرونه هم شي جوړ به ښارونه هم شي او راټول به زړونه والله هر بوټی به خوشبو کوي د لونګه دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس والله هر بوټی به لونګ شي ټوپک په مات توره به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوی به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بیډه به ادب خار ته به زوبې یارې وایو به ښې سندرې خرڅله به وړو ګرګورې ماښام به کور له راځو څنګله به مور له راځو مستنګ ته کور له یا ټپې به کو د چترالي ستار پټنګه و دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس ټپ تازه کوي ساز ژوندی کوي نور ځان د مینې لیونی کوي دا مړ احساس مو را ژوندی کوي کور وکوي کلی وکوي په مینه ښکلی وکوي ژوند نازولی وکوي ژوند د مستۍ نوم دی د موسیقۍ نوم دی او د آبادۍ نوم دی مینا شکرې شات دي نو دلته ولې قات استاسو څه خیالات دي زه چې کړو جوړ د امن ناوې تا پالنګه و دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس نو بس ښه ان پی اس په غوښتنه دغه غزل وایم ترنم کې درته وایم کم یو تا برانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاران رازې تا خود خمارو خوري تا برانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاران رازې تا خود خمارو خوري نه یوازې مه پرېږدئ زهر به په لارو خوري
وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار وخوري دغه لږ مازغه مې دي دا به راله یار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري دا سړی خپشي نو بنګ اوس کې ګوګنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګار وخوري نیم غوزان در ورسئ نیم په لار ریبار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري امن راله راکئ نو سر د اقتدار وخوري سر د خپلواکي وخوري سر د خپل اختیار وخوري جنگ وزیرستان وران که جنگ به قندهار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یمونې رزله به دې دا بې ننګه یار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د ښامار وخوري یار د سپو غپاته غوږ مږ د کاروانه مخکې ځه دا سپي دي دا به غاپې منیرجانه مخکې ځه پښتون یم په دښمن باندې له وروستو ګزار نه کوم زمانه که ځان ساتې نو زمانه مخکې ځه ډېره مننه